پېښور دی او کوټه زما کور دی، کابل که قندهار دی زما رور دی. هر یو غاصب چې پکې خند جوړول غواړي، که د لر دی که د بر دی، مخې تور دی. دې ورکوټي شانتیزي زموږ دوه ورځې دوه شپې خصمانه وکړه، اوس د تګ وخت دی، موږ واپس روان یو. خو تاسو ټولو ته د دې دوه ورځو شپو حال در کوم. زما سره اوسئ. موږ د لر او بر پښتنو څه وخت د یو بل سره د تیرولو دپاره د چکر د تلو تکل وکړو. یاد دې وي چې دا وخت په نړۍ کې د ګرمۍ څپې روانې دي، خو په آسټرالیا او نیوزیلینډ کې د ژمي سخت موسم دی. دلته که څومره هم غټ او قیمتي ګاډی ولري، خو غرور او تکبر دې په هغې وخت کې ماتیږي چې د خپل ګاډي نه راکوشي او په خپل لاس ورته تیل واچوي. د ژمي په دې لنډو ورځو کې چې موږ خپل ځای ته رسیدو، نونور پرېوتلی و، تیاره خوره شوې وه. دې دوه چتیزو کټونو زموږ انتظار کو، خو موږ دلته خوبونو له کله راغلي وو. ورته یو نورې ګرګې ور واچولې، زه یو ګرم کو، مړی یو خوړه یا ډوډۍ یو خوړه او مجلس شروع شو. پښتانه وي او اتڼ نه وي، هلته مړه پښتانه ژوند کوي. اوس به موږ برخیږو چې سکي وکړو، یعنې په واورو راخویږو. دا ځای د ټیکس دی، دلته به موږ ټیکس ورکوو. ټیکس والا خوراکۍ وایي چې بره د پارکینګ ځای نشته، په تاسو پسې به بس راځي او بس والا به تاسو برخیږي. په پاکستان کې دا وخت د ټیکسونو د ورکولو په ځایل خو بیانېږي، خو دغه شان انتظامات انا لله و انا الیه راجعون. زید په افغانستان کې کم کم ځای کې واوري کیږي؟ زموږ په افغانستان کې په سپینغر کې دا ټوله دا سپینغر چې ورته وایي دا خپل دا غر په واورو باندې پوښلی سپینغر. کابل کې ښه پریمانه واوره کیږي، غزنی کې کیږي، دغسې چې پورته ځې شمال سالنګونو ته ځې، بامیانو کې کیږي، بدخشان کې کیږي، دا ټوله سیمه چې ده دا په واورو باندې پوښلی په ژمي. او سکي کوم ځای کیږي؟ سکي په بامیانو کې دغه څنګه چې تاسو شاته ښکاري همدغسې ځایونه یې جوړ کړي دي، بامیانو کې سکي کیږي. زمونږ په سوات کې په ملم جبه کې سکي کیږي، انتظامات خو د دې ښه نه دي، خو بیا هم سکي کیږي په نوم باندې. کالام کې واوري، کومراټ مانلی لیدلی په هغې کې هم واوري، دغې ناران کاغان پښتونخوا ټوله ښکلې ده. دا ماشومانان چې رالوشي او په دنیا بیا حکمرانی کوي، وجه هم دا ده چې مور و پلار پرې دومره یقین کوي کوم چې تاسو ګورئ.
زبه یو لسوار تاو شیم او لسوار خلکو چت کوم دا خبره به کوله یو ار ډوینګ ویل وای ته ډیر خکه دا چې اوس په کلي کې وایي بچي پاسه کټه سیریا دسته کار دی ځان دي شر بوله کورته ځه دغه ځای خلک په دې چیر لفټ کې ځي نه د شا د لاندې نه خلک په دې واورو ولي نه ورته کنځل کوي مونږ به په خپله کوو ولې غریبي وه مونږ به یاره دي روان دي مونږ نه شو تللی نو مونږ به شا د لاندې نه په دې په بله مځکه کې په دې واورو وشتل دا مخامخ خاوند ښځه او لورکۍ را روان دي د خاوند د خپلې ښځې څومره خیال ساتي او څومره خوند کوي بیا په دې دومره یخنۍ کې چې د ته کافي میلاوه شي ماشاءالله سبحان الله پتلوتلو کې د خپلې دوه ورځنۍ حجرې حال درکوم په پښتنه سیمه چې څومره هم حجرې دي هلته به ټوپک خامخا ځوړند وي دلته د ټوپک په ځای دا مختلف سیزونه ولې ځوړند دي باید چې زموږ پښتانه دې سیس ته سوچ او فکر وکړي الله دې وکړي چې ټول پښتانه دغه شان راغون شي د یو بل سره کینی ځان ته یو هدف وټاکي چې د وطن ته به امن سوکالی صلح پوها ژوند څنګه راوړو د دې لپاره به کم ګامونه اخلو پتلو تلو کې زما یوټیوب چینل سبسکرایب کول مه هیروئ او یو خبره دلته بله هم کوم چې څومره هم ګندګي تاسو دلته وکړه هغه به پخپله صفا کړو د دې صفای نه وروسته تاسو ټولو ته په مخه ښه وایم